چې یادونه وکړه د خبرونې په پیل کې چې په پروګرام کې دوه درانه میلمانه لرو چې یوې د لورالای په کالج کې ښوونکی لیکچرر دی او په د پښتنو خطاطانو او کاتبانو په انسایکلوپیډیا کار کړی دی، پښتو محاورې راغونډۍ او دغه راز یو داسې ډکشنري لیکلې ده چې وایي چې په هغې کې نوي لغات راغونډ کړي د پښتو. د دې تر څنګ قلمي نسخې او نادره کتابونه هم راغونډول د هغه مشغله ده. ډاکټر وبخي عبدالکریم عامر، عامر صاحب که ستړي مشي خبرونې ته په خیر راغلی. کابله کې تاسې د خپلې ډکشنري په تړاو باندې اوریدونکو ته معلومات راکړئ چې څه وهڅولی او څه ډول ډکشنري د نورو سره فرق سری. مننه ډېر قدرمنه. ما ډکشنري لننه زه خلاص دولس کاله مخکې مرتب کړې وه او لومړی ټوک سی و هغه په 2000 کې خپور سو. په دې کې موږ چونکې په داسې سیمه کې وستو چې هلته د پښتو ډېر نادر لغات سوچه لغات او زما بیا ورسره تعلق هم دی له لغتونو سره، نو هغه ماته د پښتو په دستیابو ډکشنریو کې په مخه نه دی راغلي. نو زه راولاړ سوم دا ټول لغتونه مې سره یو ځای کړل. بیا چې د پښتو څومره مستند ډکشنری دي زما په شمیر به تر دېرش اوړي. دا ټول مې وکتلې کم لغتونه چې په هغو لغتونو کې نه وو لیاوو په مانوي ستوګه فرق درلود. نو زه راولاړ سوم چې زموږ په سیمه کې کوم معنا وله په هغه معنا مې دلته څېړلې دي ټول. خاصومره لغات به دې راغونډ کړي پکې؟ په لومړي ټوک کې تر 300 پورې رسی او یو می ټوک بیا 60 کال چاپ کړی دی په 2013 کې په جنوري کې، هغه 420 لغتونه دي. دا په پښتو ترجمه دی بیرته؟ دا خو دا سی هم نه دي چې صرف ترجمه دي، د دې هجاوي صورت می شولې دي، هم ژغیز تورې می سره وړې دي او د هغه چې کوم علاقائی تلفظ دی کزمور خلګ بل سړی چې ورسره ولد نه وي، نو داغه د پاره مې له پښتو ځخه بل داسې تور راخست دي چې هغه په ویونکي باندې اثر نه واچي یو غسی ادا کی. بیا د هغه د پاره د ټولو ډکشنریو حواله راغلی ده، یعنی د ریسرچ میتھډ باندې سوی دي. بیا زموږ په علاقه کې لومړی ټوک ته ما دا معیار ایښی و چې دلته چې کوم فوکلور دی د هغه پر رڼا باندې ما دا مرتب کړی و. هر یو توری ته مې یو دلیل راوړی و. کله چې مال ګور صاحب سره د بی بی سی یو استاد او تاسو به پیژنئ یو وخت په کابل کې لیدلی وو، نو هغه ماته ویلی وو چې د لومړي ټوک پس چې ته د لغت شایع کېده ضروری وګڼه، د فولکلور دلیل ضروری نه دی، داسې نه وي چې لغت پاتې شي. نو زه راولاړ سوم په دویم ټوک کې مې هغه سختي له ځانه لیرې کړه او د علاقې په مروج لهجه کې مې توري چیړلې دي چې څنګه ادا کیږي، د هغو رنگ می ور سره وړی دي کې فولکلوري شکل نه وی هم. خاینې تاسو دغه حس یو واځ تاسو خپل سیمه پورې محدود ده، بس د ازموږ په سیمه کې مخ کړی پلان لري چې دا به غزوي او بل دا چې ته بند دغه ډول ریسرچ او سیړنه او بیا چاپول لګښت هم لري، لګښت هم په خپل پوره کړی دی ک کوم چاپ خونی سره مرسته کړی. زموږ د علاقې یو ام پی ای و، زما خو کتابونه د استراتل شمیره پوری رسی چاپ سوی دي. پدې کې دو درې داسې کتابونه دي چې هغه خلکو راته چاپ کړي دي، نور ټول لګښت ما په خپل جیب کړی. ښه، تاسو سره اوسېږي، تاسو سره به د پښتو محاورې هم تاسو راغونډوي، دغه راز قلمي نسخې او نادر کتابونه هم راغونډوي. په دې هم در سره غږیږو، دغه پروګرام جوړښت داسې دی چې ځینې اورېدونکي هم فرصت پیدا کوي چې خپل نظر څرګند کړي، کومه پوښتنه لري په تاسو نه یا زمونږ د خپرونې په تړاو باندې، نو هغې ته هم فرصت ورکړو. په خوست کې ظریف دی، ظریف صاحب سره مشه خپرونې ده. مننه همکار صاحب، تاسو درنو مېلمنو ته سلام در کوم او د بي سي رادیو تور اوردم ته سلام در کوم. وعلیکم السلام، مهرباني. راګرځم موضوع ته، د تم د پښتو لغات کې کار پښتنو په تاسو کې درې د دغه مېلمنو څخه د دې څخه تاسو یو وخت نه زما د دې په خوست کې لري ماسیلین یا زکون پښتو د لغات پر بشي زیاته مشکلات لري، هغه لغات باندې نه پیږي نه کوم ډول دال کوم نه لري او څه ډول حل کیږي. نو خو خصوصا د زمېلمان او وطن زما د دې چې د کتابونه چاپوي، نو ولې د خوست کتابخانه ته کې چرته ورکې د خوست خلکو سره هم یو دغه مشکلات دار شي. بل پښتنه د دې دا سره لرم چې ولې دې کوم ډول لګه پښتنه خلکې د لغات باندې تطبیق څو وضاحت ورکې او د دې لپاره چې لغات موږ منځ دغه ډول کتابونه چاپ کیږي، تبان دا بازار کې هم مندل کیږي، کې د شاسې بازار نم تر لاسه کړي
خاغلی عامر پیسه درلودل، هغه نه به پوښتنه وکړو. مننه ظریف صاحب، په هرات کې احمد الله محمودی دی. محمودی صاحب خراغ لاس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ګران یاسین صاحب، ستاسو کارکونکي او ستاسو میلمه ته خپل سلامونه وړاندې کوم. بیا وروسته یو دوه پوښتنې لرم چې استاد څخه. استاد فعلا په کوم ځای کې اوسیږي او دغه ډکشنري کې کوم څنګه جوړ کړی ده؟ ښه، سمه. مننه محمودی صاحب ستاسو له تلیفون نه. ښاغلی عامر، که یو ځل بیا تاسو ته راشو، وړاندې د خوست نه اوریدونکي زنګ وهلی و، خلک دغه ډکشنري کوم ځای ترلاسه کړی شي؟ او دا او بلکې یو بیلګه یې ورکړي. تاسو ویلي چې یو ځانګړی لغات کرا واخلی، بیا د فوکلور اړخ مو تاسو څېړلی دی، یو مثال یې راکولی شئ چې د اوریدونکي هم پرې پوه شي چې په کومه بڼه باندې تاسو خپله دغه څېړنه کړې ده؟ لومړی چې دا کوم اوریدونکي پوښتنه کوي چې دا به چېرته پیدا کړو، دا زما د پښتو لغات دا لومړی ټوک چې وو دا اسد دانش چاپ کړی د پېښور څخه. نو اسد دانش خپرندوی ټولنه وه، نو شایي هغه به ټول خلکو ته رسولی، زه نور نه یم په خبر، خو ما ده ته ډېر لغتونه پرې ایښي چې سیمې ته ورسي. دا لومړی توری دی اروبی. زموږ په سیمه کې کاکړان اروبی توری چې دی دا د باران اوبو ته وایي. دا که د ټرم له لارې ورته وګورو نو په انګریزي کې رینی واټر شته. بل یو ځای هم د دې توري ما د باران د اوبو د پاره داسې توری نه دی لیدلی. اوبه جلا دی، خړوبی جلا دی، نزوبی جلا دی. نو اروبی چې دی هغه د باران اوبو ته زموږ خلک وایي. زموږ سیمې ته نږدې ترینان پراته دي. ترینان اور باران ته وایي، اوره اوبه ورته وایي. نو اوره اوبه او اروبی سره یو ځای کیږي چې په تلفظ کې سره راولي. نو د دې سیمې دا لغت ډېر قیمتي دی او په دې باندې ما د دې دپاره تقریبا یو دوه درې څلور فوکلوري دلیلونه راوړي دي چې په کوم کتابونو کې دستیاب دي هغه مې ورکړي. تاسو راته یو غاړه یا ټپه ویلی شئ؟ په دې ویلی شو چې دغه توري اروبی کاکړی غاړه د وای اروبی اوبه سړې نری غړل کې دی پیسې. بیا د اتن غاړه د کله چې زموږ ځوانان اتن کوي وي آسه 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 اروبی اوبه راوستې لپاسه کالی رانانده کو لاهورې په تفاره مننه باسه. دغه رنګ وای تر دې مځکه لاندې بل غاړه ده پر دا بل اروبی اوبه بهاندې د نجونو خولې ملالي خدای دې نه کې تر چخنو مړو لاندې. داسې یو مرغۍ د زموږ خلک یې ککوي بولي، په انګریزي کې کیوي ورته وایي. دغه په هاړم داسې وایي ککوی یم چغژم اروبی اوبه راوکه په زندۍ د نو بژم. دا خو په ظاهره دا ښکاري چې ډېر وخت اخلي. څنګه دا خپل وخت ته بیلوي؟ تاسو رسمي دنده هم لرئ؟ بس دا بل کار ما کړی نه دی، زما نه سزده دي نه په دې پوهېږم. بس پښتو ته لګیا یم او یو وخت د ریډیو پاکستان پروډیوسر پاته سویم. نو د هغه له لارې ما چې کله سرکاري وسایل را سره وو د ټولې سیمې به م سرکار په موټر کې کتلې، کار به مې د سرکار کاوه، خو خپل لغتونه مې هم ټولول. دا څه وخت کېږي چې ما هغه شعبه پرېښې ده، دلته د تعلیم خواته راغلیم. نو اوس خو ډېر مشکلات لرو، تعلیم ادارې سي وي هغه خلاصې وي، وتلی نسو. خو بهرحال چې کوم خلک کوم علاقې ما ته رانږدې دي، لیا زه ورتلی سم، کوشش کوم چې ورسم. دا سپین ږیري خلک، دا سپین ږیري زنانې او دا وختري خلک، دا سره ډیر معلومات وي. نو دا سره راغونډ کم او تر دغه بیا بل دغه د چکم موزمش فولکلور راټول سوی دی. دا هغه د پاره هم د سیوی دی چې موږ فولکلور سیړونکو صرف هغه غاړي او ټپی هغه راټول کړي دي، په لغت نه پويږي. نو مال هغه زم ډیر کار اخستې دي. اوس می اراده ده چې د دوست شنواري استاد چې کم یو زړه پانګه ده او یو جپ پانګه ده، هغه کې ډیر لغتونه ناڅېړلې پراته دي او لاغو ډیرو لغتونو سره زه ولدم. نو زما اراده ده چې د دواړو لغتونو مرتب یو داسې لغت مرتب کړم چې په زړه پانګه او زب پانګه کې ناڅېړلې لغتونه. نو دا مې نوم ورکړی دی. نو هغه ټول زموږ په سیمه کې ویل کیږي او هغه زه ورسره ولدم. نو دا رنګه ډیر فولکلوري توري وی چې هغه سیړل سوي نه وي، هغه زمیم ډیر کار اخست. خډیره مننه. تاسو پښتو محاورې هم را غونډوي او دغه راز قلمي نسخې هم را غونډوي او وړاندې ویل چې تاسو کتابونه لیکلي کې په دې باندې لګرنا واچوي؟ پښتو محاورې خو نو چونکه ما لغتونه مرتب کول، محاورې او لغت خو نو سره جلا کیږي. اسی پاغه د فلالوجي لوري روي چورته وګوري
نو ما دا زین سوسی د محاورو د پاره یو جلا ترتیب جوړ سی. په دې اړه مې له په حمزه کتابتون کې له استاد آصف صمیم سره ډیره ناسته کړې و، او کده د تر مخ کدی ما اوري شکریا ما دا کم یو بوجي کتابونه را کړیو له خپل کتابتونه چې کار مې نه خسته یو. نو هغه راته ویل چې محاورې جلا مرتب کا، نو د محاورو په اړه مې بیا دا کتاب ولیکلو. دا هم ما په لاهور کې چاپ کړی و پښتو محاورې. په دې کې درې قسمه محاورې راغلي وي. یو هغه محاورې چې په شعرونو کې راغلي دي، ټول کلاسیک دیوانونه زموږ د ادبیاتو، سوای له واصل روشانی دیوان هغه له ما سره نسته. نور زه ټول پښتو ادب لرم، او له هغو ټولو زه مې چې کومې ناڅېړلي محاورې وي هغه مې ټولې راغونډې کړې. دغه رنګه مې بیا د فوکلور چې څومره محاورې وي هغه مې راغونډې کړې. او درېیم شکل په دې کتاب کې دا دی چې د نثر محاورې، یعنی د نثر چې څومره زاړه کتابونه یا جدید کتابونه دي او داسې محاورې راغلي دي چې خلک نه ورسره پوهېږي، نو د هغو ټولو محاورو معناوې مې راوړي دي. په دې کې ځانګړې خبر دا ده چې د دې کتاب ټولې محاورې چې دي دا د پښتو په یوه کتاب کې نشته تر دې لمخه، او دا هم د دې کتاب یو کال دوه وروسته ما چاپ کړی و. نو دغه رنګه بیا ما د محاورو کار کولو، نو تر ټولو ضروري کار دا و د خوشحال بابا محاورې. د خوشحال بابا محاورو ته بیا جلا ځانګړی کتاب شکل ورکو. د خوشحال چې شپاړس اوولس کتابه دي، د هغه ټولې محاورې که په نثر کې دي که په نظم کې دي هغه ما راخیستي دي او دلته مې سره یو ځای کړي دي. دا کتاب هم اسد دانش چاپ کړی و، او دا په 2012 کال کې خپور شوی و. ډیره مننه عبدالکریم عامر صاحب په پروګرام کې د برخه اخیستو نه منندوی یم. تاسو ته لا بریالیتوب غواړو. ډاکټر عبدالکریم عامر و چې ځوان لیکوال او څېړونکی دی، او د لورالای په کالج کې لیکچرر دی. د پښتو داسې ډکشنري جوړه کړې لیکلې ده چې ډېر ټول توکي یا توري نوي دي، او دغه راز پښتو محاورې هم راغونډې کړي دي، او د پښتنو خطاطانو کاتبانو انسایکلوپیډیا هم لري. تاسو ته تاسو سره مخه ښه کوو، منندوی دی.